د تربګنیو د پخوانی پیر لیندی او غشی دغه تیره برخی د مار په زهرو مخل کېدا او کبه د چا په سینه ولګېده د ژوند تمبی پرې وه. درخت کاغذی ورته وای نورستانیانو خپل دا وسلې ساتلی خو د مینې او ساتیرۍ لپاره یې کاروي. اوس جګړه نه ده لوبه ده. لروبر دغه ځای کې مدیدي دپاره خاص وختونه دي د جدې میاشتې دلوې میاشتې چې خواره پرېوځي دغه ځای کې نیزه بازي کوي دا خلک هلته نښه ولي دا زمونږ اوسنۍ هماغه لوبه یا په اصطلاح هماغه شی ده اوس هم خلک ادامه ورکوي اوس هم دوامدار د جنگیالیو توری او د شاهزادګانو دا تبر اوس تیر یاد دی خو هغه کوچنۍ چاړه چې کټېره بلل کېږي زهرجنه وسپنه ده او د هرې پیغلې او ځوان په ملا پورې تړلې وي. د ژی په نوم دا ډانګ د لاس امسا ده. دا اوس هم رواج ده. د نورستانیانو له کلتوري نښو داسې ښکاري چې دا خلک له خپل کوره ماړه او ودان وو جامې یې خپلې دای د کار جامې دي چې د څارویو له پوستکي جوړې دي په خپل لاس یې جوړې کړي. دای پیلن ماشا خوسته دا د څارویو له وړیو جوړ دی پکول یې د خپل لاس یې دی. دای بوټونه د څارویو له څرمنه جوړ دي هر څه یې خپل دي. یو مضبوط ځوان زما په څیر پکول په سر پیلن په غاړه کمربند یې تړلی او په ملاوستنې کې یې دغه ډول کټاره وي چې له څارویو او ځناورو پرې د ځان ساتنه کوي. دوی د اوږدو مزلو لپاره دا ډول پیتاوې له پښو تړي چې ستړي نه شي. دا زمون پخوازن یو مسلکی خلک واج د نورستانیانو د موسیقي مشهوره آله د څرمنو لرګي او نروسی مانو جوړه ده. په نور افغانستان کې نشته خو غږون کې یې په نورستان کې هم لږ کسانو مختلف اټنونه دي. زمون مثلا هغې کې دا اټن کې همدغه ډیر رول لري همدې سره دا وهل کېږي او بیا په زمون بیا مجلس کې څوک چې د مسلکي سړی دی هغه دا شی سره پول هغه وباسي او دغه صندوق 200 کاله مخکې هلته د پاخه عمر مړي په دا ډول صندوقونو او ماشومان په ښکلو منګوټیو کې ښخېده. اوس هدیرې خاورینې شوي ډیر څه د تاریخ برخه ګرځېدلې خو د دې لرغونو توکو ساتنه یوه بله چاره ده چې د نورستان ځینې خلک یې په خپل لګښت له ورکېدو ژغوري. سید عبدالله نظامی بی بی سی کابل.